ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. عزيزانو دي جنگ بدر بيان ما ابلا جمعه کے ستاسو مخ کے عرض کرو یو میرا بانی بکوائے چه دا پیغمبر کار کردگای تبا دا ایمان پستر گو گوری بل با دی خبری تا خیال کوئے چه پدی ٹول کائنات کی مؤثر حقیقی صرف دا خدای ذات تے بل اس نشت دا دا دنیا ٹول انتظامات چی دی دا دا اللہ دا تقدیر او دا فیصلو پا مخ کی اسے گپ تے د بدر په میدان کې فتح ولی وشوا ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د بدر په میدان کې دعا وکړه او ویل چې یا الله کته دا غواړي چه دزمکی دا پاس استا نم اغسطو والا چوک پاتی نشی نو دا دری سوا دیار لس کسان چی دی دا ٹول شہیدان کا او کدا غواری چه دزمکی دا پاس استا نم اغسطو والا چوک پاتی شی نو دا دی امدادو کا نو دری زرا ملیکی یو زل را لی دا اسمان نا او پینزه زرا ملیکی بیا را لی دا اسمان او دا بدر پا میدان کی ابو جهل غنده عظیم شخصیت اغای دا دو ماشومانو پا لاس بانده قتل کو او دا بدر پا میدان کی دا پیغمبر پا التجا و پا دعا باندے اللہ پاک فتح وکڑا نن پا ہر یو کار کی تا تا فتح ولی نکی گی پا ہر یو کار کی تا پریشان ولی زکا چه تا خلا دا سے مخامخ ازادہ کرے رہا دا سے فریاد کے دا سے دے فریاد انہوں کو اغا سڑے چکم فریاد دا سے ہو کی اسمان تخلقی اغا خلق امیشہ فتح مند بھی مو دا سے فریاد کرو دا تیرے روزے موقع تا سٹول ملک دا اللہ پا عظیم قہر گرفتار ہو اوڑنشتا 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 اوڑنشتا
بیا تا فریاد بنده تا کولو در پدر خاور پسر بندگانو پسی گرزی دی نسخ خدای زلیل کردی یو یو کتار با یوٹیلیٹی سٹور تا د سوولو خلکو ولاړو خزی با پکی ولاړی وی ماشومان با پکی ولاړو مزدورکار با پکی ولاړو پا سوولو بیا کمو خلکو تا بچی کوٹی ملاو شوی ده یو توڑی قیمت سمرا رو پایده او بیا یو توڑا ده قوم خرسا کری پا سودا تو لعنت تی پا داس قوم شی یعنی یو توڑا پا 150 بیا دی ملیونو والا چه کم ظلم پکی کرے دے دا سوڑو چه دا پتوڑو کی دوی اچوڑی چاچه خوڑلی دا پیچه سے پی لگی دلی خفیہ ہم دے تاکی کو کئی چه دا سمر سڑے روٹائے دا کل هم تلیوی دی میلو نتا او دا غنم پزے پکے ساڑے روٹائے اوڑ شوید دا ادر باندے اوڑ کڑی سرکاری خلکو پنہمی سو روپائے بورائے رئیس دی دا او پا پینزل سو روپائے بورائے خرسا کڑی دا دا قهر دا اسمان نا پتا سنا زلو او ترننا پوری در باندے نازل دے دویم قهر در باندے دا سویگیز بلونا ہو گو رہی زما دا کور بل راغلے دے سلور زرا اشپک سو روپے زما د کور نو ما غسوی گیس افسر تاوی چه پا ده غستر گروند شی چه دا تپی گوری خدای تاسو حلاک که چه حلاک شی ما سو فکری لگولی دا کارخانه می لگولی دا تنورونه می لگولی دی و تشو چای یا ترکاری بھی پخو کنا نو 4600 روپے ما پس خرچ کو قسم پا خدا که مال داخل کم تا خو کنر رانیز دیشا دا ما دا سوی گیس بندولو دا پارا چه دا مازغ دی شندم او کنا دا جماعت تی دا چه تاسو پکناس دی بار پنور باندی دیتا مسجد حلاک ہوئی دیو تمبو درک پکینے لگی بار تاسم دل تراشی خوندون والی دا خیال نکوئی چلکا دا بار نور دے دیل سو بندو بس پکار دے کنا سوک بے کئی ہوئی تاسو بے کوئی ٹک با دا بار تمبوی او کد سادر و چتوی تاسو بے کوئی دا جماعت تے اولا 100 روپے بل پا 13 میاشت کی را گلے تاسو دے کوٹانای تاورنو نوزی دا طالبان پا کسا کئی سوئی گیستا گڑی گی کسا پی کئی کجم اے دے اٹھرے لگو لی دی سیکڑی او یا پا کس تاسو دا سخاتر کاری گرمائی او یا پا کچے پخائی زاستاسو ترکارایم گورم ارار روز ندا چنی زان ترا غوارم پالار که زناستیم
ارا ورز او بیا یو نوړی ته زمو سکم دغه خوروانه چې مال قسم می پزی یا غ خوروا په گرمی او یا چې د چای په پخی ول 100 روپے بل 13 میاش کیو 800 روپے بل به میاش کرا غل اوس بجلی نور اگر نه نو د خدای په عظیم قهر الله پاک د زر دا ملک چرته بل چاته والے کی دې رزیل نه خو پورا نشوا دې کمینا او دې کمسل نه دا خو اهل نه دی د دې چې دا ملک اوچلی او نه دا قوم د دې اهل دی چې د سړي سوی چرته وپیژني دوه لکه زلمې درته وویلې چې ما ته مه راځئ چې اوړه نشته ما ته مه راځئ چې چینی ګرانه شو ما ته مه راځئ ایم این ای او ایم پی ای راونیسئ د قومي اسمبلی ممبران او د صوبایي اسمبلی ممبران هغه راونیسئ او یو خپلان دې کوي او بلی باندې کوي او چغت نارې کوي چې ته د څه خبرې مونږ مشر کړې کنه دال دے اوڑے نہ ملے گی تو چوکم خدا دے دل لگی مردار کا دا تا چ دی دے کہ سر رومالو نے ٹمبلی دغه پس ورشا دغه دے کہ بے سر رومال ٹمبلی او داسب تا سب مرد گل ما تا ستا یو گو شیر ویلی چې زاغان کې ناست په سر د سروي پیان تے لاند دزان میری ماں کئی نم شریف سوک دے معزز سوک دے چہ دا چا خزی و لونا تولا و رس پا سرکونو باندی گشتو نہ کئی دا معزیدین دی او دا شریفان دی دا خستا خزی جسپی دا برکا پا سر کرے دا دا معزز ندے ترزیلے تا کمسل گنا لے شے معزز دا خلق دے چې د چا خزه ورشي په ارباب روډ باندې د خزو د نوی دکان دے د خزو د یو یو خزه سر په 2000 روپۍ جوړیږي دا کوم چې وزیر خوراک جوړ شوی دا بدا حسین د دې تپوسو کې چې د دې دا ویختمه په 100 روپۍ جوړیږي قسم په خدای کا خبره پوئیږي ته زما په خبره پوئیږي ها ته پاس اودريګه پاس پاس دته دې تاني ته وګوري والله کدي زما په ټکی پوئی خبره نه پوئیږي بالکل نن د غریب خوخه او د غریب ټیکي پاغه نن ستاد ملک د خزو سرونه جوړیږي سرونا دا ٹکے خو یاد کئی که نوری خبریم چرتا یاد نرازی چه دا باران نا تخت دم دا ناوی لاندی میش پشوا وی دا باران نا چکی دم تخت دم دا ناوی لاندی میش پشوا خزی نا تختی دو پا خندکی و آوریدو نوری با تماشی او کئی دزان نوری با تماشی او کئی خبر اون دا خزو دا دا منگا سی بکواس کو خزو لاؤگورا نور سیٹو نا برابر شو خزو نا نور حقوق ورکڑے شو خبر دا خزو دا خبر دا قرآن او دا دین ندا قرآن ویلی دی چه خزا با دا کورا بار نوزی والله العظیم کزا اغا حکومت امنم چه پا کم حکومت که خزا پا اسمبلی که ناستای یا خزا دا قوم و دا ملک وزیر ای دین پار از حکومت نمنم چه مالا پیسی را کی یا مال اوڑا ارزان کی یا مال اوڑا زدی دل وگی مرشم
و د پاکستان خزی دی پا کور کی کینی او بورکی دی پا سر کی او د پاکستان قانون چه دی اغا دی قرآن و حدیث چی خدای دی ما سر دی بال بچه دلوگی مرکی و د پاکستان قانون دی قرآن شی کدا ٹیک دا که غلط دا من خدا ملک دا ملک زمرا بدر که چاہتا پتا لگی دلی ابل اورز یو اندو دم را غلیو دا اندوستان نا اندو دم ورشی قصہ خانے تا خلقو نا تپوسو کئی بیا دا کابلے تانے والاو نا تپوسو کئی اندو دم را غلیو ندا سے رش پہ جوڑ شو چی اغپ گلونو کے سا بند شوا چی دے خلقو گینتے ورا چولے او لا سے ور سرا ملا وولو اخبار لکلی دی چی اگر اندو ڈم تے ایک جلک دیکھنے کے لیے لوگ بے تاب تھے بیا دا رزیل زامنو تاسو دا اندوان وستو والی دا پاکستان نا وستو والی تاسو خبروی چی انما المشرکون نجسون کنا دا مشرکان چی دی دا نجس تی نو نجس کو ایک جلک دیکھنے کے لیے لوگ بے تاب تھے اور شیخ سخانہ کے پتہ کہ ہندو فلمی ایکٹر راغلے ہو او ٹون پہ خور سچ دنیا ور تولاڑا ہوا پولیس دمرا تنگ سچ لاٹی چار جی پیو کو پکو تا کوئی تے خلق لرے کر دی ہندو کا تو ترا دی اوپ شرمون اوپٹ سے بیڑیل غر کا شد پہ خور خلق جب اتا سپرید مدد محرم جلسے روانی دی واللہ چی پرتگول ہمیں در نہیں استی نہیں چھے پریم ندر ہندو کو ایک جلک دیکھنے کے لیے دا خدا با پتا سو میرا بانی ہوں کی چھے تا سو دی ہندو دے استقبال دا پارا لاتی چارج در باندے ہوش ہو دا سا ملک دے یا دا سا وطن دے نور بس زلیلہ کیے گئی تورے پٹائم تغیلی دی دا سوی گیس دفتر تا منڈے وہائی او دغه دا سو ورته وای چالا سویګیز بلیونه ګران راغلی مونږ سو نو سما ته چې زوګرا شو ز سو کوم نه لیډر ایم نه منیم نه ایم پی ایم نه لیډر ګیم اس نیم یو خوار او ذلیل هغه ورځ بل کارو په ډټسن کې الکان ناس دي الکان او سری پټای تړلی دي سری پٹائی تڑیلی دی او ڈولکی والا ور سرا پا ڈیٹسن کے ناس تے نو چیو دو فرلانگا ڈیٹسن لارشی نو وید رئی الکان تیرا کشی او ڈولکی ور تا پا ڈیٹسن کے پا غگی دوشی او الکان ور تا گڑی گی او بنگ راچی رامداز سرا گڑی دا زپی ورا لب اڈرے ور تا میوی چو در او الوالی مالزم گڑی گم اما تا وی چی جی داس مندرا دے الکانو سر ازم گڑے گا وی چل سا دے مال دا ڈم قوم ملا چر تا غیرتی کے دیشن وزا دے دے ڈم قوم ملا ہیں چی دوی گڑی گی زم گڑے گا وی ندرو لم تے پشخی تیر کم کنی ور سر ازم گڑے دا دا ملک دے دا وطن دے او تول دا دا سوٹ مارے زامنو ټول دا د شاخه تاخه زامنو او ډولکی دغه دی صاحب غړتیا غړتیا دنګیا غړتیا دنګیا غړتیا ورته ګډیږي لکان دنیا ورته تماشا کوي لګي ته داسې ذلیل او رذیل قوم دی سار راته یو سړی وی وی جی واده د یو دوست واده مې دی پټې غوندې وریجې پخ کړي دي او کساله ګوله ونو تا ته به وایو چې پولیس یې چرته رالم افسوس دا دی چې را کېناستم رانه ایر شو چې مالتاڼې ته ټېلیفون کوم چې ورشي یا دیګونه ته یوسئ کور د وران شم اوس خو د بانه جوړه ده چې حکومت روټۍ پخول بند کړي دي نو خو مه کوه کنه
چاغت نوی مکا وای جی خزینہ تانگی خزہ میں نہ پریدی چ وای دا خلق بس وای تاسو دا خزی داسی دی کنے وای ټول خزو والا تو وای چ زی یو خکار کما خزہ بدرته وای دا خلق بس وای دا جن وای دا خلق بس وای خلق سنه وای زما په دې زور ځان ل گډا تړکی دا غړی چې کمی پلست دی دا ټولی کې جنم قسم په خدای دی چې زما لاس کې زور راغی چې زما نه زړه ښځه په سړک ګرځي که نه تیکې کومه شپو ته یې غوښی اچوم چې پوسکی ته ولې راوتې د زړو دا حال دی د ځوانانو دا حال دی د هلکانو دا حال دی د سپین ږیرو دا حال دی د مزګزارو دا حال دی الله دې په اجیانو ما اړوه پرون یو جیلس په سود پیسې ورکوي په سود نو ما ولیدو مالک خو دې عمر تېده ده ما ته وایي چې تا په خپله په تقریر کښې نه دي ویلي چې زمونږ کلي کښې یو سود خوره وه هغې ته به چې چا وایي چې سود مه کوه دوزخ ته به لاړه شي هغې به وایي چې ایمان خره وره خو ارمان د دنیا ګی ایمان په امبارونو دی خبرې د پیسو کوه ما ته ویل مولوي صاحب ته د کومې زمانې خبرې خبرې د دولت کوئ دولت چې در سره یې قیامت کښې به دې هم خیال ساتلی شي خدای دې فضل وکړي او د خدای په لوی کرم به کېږي په عقل ګرانه ده زما د اشنا مینه اوس ته ما ته ووایه چې بجلی یا سویګیس یا اوړه اوړه بجلی سویګیس د دې غریب کرم تعلق خوار او زار سړی ته یو غریب سړی به پکي لاندې هم نه شي کېناستی پکي لاندې یو غریب سړی به په سویګیس ترکاري هم نه شي طالبان به په سویګیس ترکاري هم نه شي ګرمولی دا څه ملک شو یا دا وطن دی غریب لبه د اوړو توړم چې دی د پنځوسو په ځای باندې په دوه سوه روپۍ ملاوي دا ملک دی که داسې وی چې ما سره د لوږې حکمران طبقه هم د پیغمبر په مذهب وی بیا به زما هېڅ ګیله نه وه چې حکمران هم را سره زما په شان دی زه تاسو ته ایماني وایم ما دوه ورځې روټۍ نه ده خوړلې ځکه چې د یو بوډۍ ښځې جړا مې واورېده چې مونږ بېګا روټۍ نه ده خوړلې هغه جړا مې دوه ورځې په دماغ کښې وه ما روټۍ نه ده خوړلې دوه نیم کاله وشو چې ما په دې ګوتو روټۍ نه ده خوړلې دې غوړو سبزي هغه ګلینډر کړې کاشوغې سره دوه نیم کاله وشو زه چا بیمار وم ما ته هغه تکلیف دی ما په دې ګوتو روټۍ نه ده خوړلې تاسو خو به وایي که د دې قربانۍ غوښې دي ما څکلي نه دي تاسو دوا په کار ده زه چې څه وایم دا زما ایمان هم دی دا زما دین هم دی دا زما مذهب هم دی که حکمران طبقم ما سره تاسو سره تاسو په شان لوږه تېره کړي او داسې کړي دي که په دې مدینه منوره کې یو جهاد د غزوه خندق هم شوی زه تلی یم هغه د خندق ځای ما لیدلی چېرته چې صحابه و مورچې که نستې درې ورځې وشوې چې صحابه و ته روټۍ نه ده میلاو
دري ورزه خيتي پوری کانی اتڑن جملا مراتی چنش پیغمبر ورتوی والی وہ جملا مٹی تھی جی بیادا کانی مزکا خیتی پوری دا ستڑن تو کانی یو یو کانی پیغمبر ورتا لمنو چتا کن کہ ورتا دا سوکا تا پیغمبر دو کانی خیتی پوری تڑی دی تاسو سخیال دے کہ جنی تاسو بنا ہر یہ یو پیغمبر بر اٹھائے خوڑی لی بچیان اندرے مورد دا چمام ندا خوڑی لی دا ورتا محمد رسول اللہ وی تو حکمران امرا سردا سی تھی جا من تیز گی لنی نن وی سو کی دیدن پسیڑن دیگی اور سو کی دکٹا غرزوی کے خوب راجی نن سوک ہوئے تو خون نہ پوئی گی پسی آلے رسکوز کیونو زمی او دو میاشتے ورسران خطے ہونا آد بوٹو پا زمانہ کی نازمون کچن سپرڈنڈ کے ہو خبر یہ سوکو شاہ احمد نورانی صاحب ہو اگر بس پڑھن لسار چٹ ور کولو کہ چار سیر قائمہ لیاو قائمہ چار سیر مچھلی لیاو دس مرغے لیاو دمرا لیاو دمرا لیاو ثابت لیسک بے ور کول مارا کے خیالوں کو سیو دا قدرت مالک داخل ایڈران دی پا جیل کے تو پڑھن لیس پور کئی چی دمرا دمرا دا خوراک سامان رہو گا پاری پر جیل کے زونو ہم خدای پا خدای ہم پا خر سیلا بیا اوڑے کا لیڈر چونی ہے چنو آئے ہائے لیڈر ہم زمان گا اولی آئے لیڈر در او پر چی پک سکے راجی کنا اور اس کیا در او پر لی بیڑا مغر کاشا ما خوی پستر جو تماشی کری پاری پور جیل کے منگا ہوں منگا بی کلاس کی یو بارک تزلارم اچھ گورم منگ سر غریبان من خطی ہوں غریبان سلور سوا کسان ما دا جیل دال با چرالو نو دیوال تا دا شاکرہ مخکرو دو خوا دا شاکرہ نو اگا دا جیل دال بے خورا ما چوکا تا ملو خو منگ پا بی کلاس کی تیار ہے روٹھائے رہ جی دہا من سرہ رہ گری جی بسترہ میں روچہ تک رہو اگر بارک سرالے اگر بارک سرالے کہ یقین اندر آجی دے بالا مانے کے انہیں بھئی دے اسے در پر اغوارم دارا سرہو دبی بارک سوارا لب کم شہب چھے تول بارک والا خورو آب منگم پر اندیوالی میں دے تول بارک سلویخ تو کسانو جوڑا کرا ملدہ خدای پاک بسوئی چی مون پا جیل کی خو خورا کو خورا دیل جیل خود کی جیلی دال خوری چی دیل پختنہ نکی لیڈر خورستوس تلار شی بی کلاس تلار شی اے کلاس تلار شی خبر دزان کوا نو خبر دادا چی سرمایہ دار عرض ہے سرمایہ داری بدبختو پا زان لگ پوئی کئی پا خبر پوئی شئی اغا ذات تخلے واضح کئی چھے کم ذات تے رائی کی او اغا رنگ در نسوک لے کولے لکھی تبی خبرہ پوئے گئی اغا ذات تخلے واضح کئی لرے کوئے دغا شاہ ابن ادھم دا نوابے لباس بدل کا ینا دا نزان دا محمد دا چمن گل کا رستو کا کارونہ دا دنیا عشق والکڑا کرپا عشق دیو کی عاشقان پزان لکونا کہ پیو مین تھی لکونا با پتا مین لکونا پاگا مین تھی اوڑا بتا پسی منڈی ہوئی قسم پا خدای دے کزا دے اوڑا پا تکلیف کی ما چاہتے ویلی کی اوڑا ما کرنی پا خپلا برازی خبرم نے انگا ما کورتا اوڑا آگئی اور اولی چاہیے تاسو غنج غریبان ہو جب از پاکستان افسر تین چیزی مالے چٹ راکا کہ او بورا اوڑم زان لوالما
او یا بل لیڈر جی تایا ما جی تاکر رومال تنبلی جیم چٹ را کا چیزا یا لیڈر لگا اوڑا زان لوالیم چٹ چی پدا سلبائی کیوں مندا چی دخلی نا دی بار رو جی یا بتا تا دا چٹ را ما اگر دیو راتا دا مجتا تو عمر آسا وکن دی پلانی سڑی کرا اوڑا نشتا اتوار کرا اوڑا تا دیزان تماسا وکن خدا تا گو رہی در رحم او در کرم مادہ زان کی پیدا کئی او بل خلے اسمان تا کئی در بندہ اسرا پرے دئی چھ خلے در اسمان تا شو در بندہ اسرا بے پرے خوا پا خندق تک صحابو چھ مرچے کنستے نو کافر ورطرالے ورطوے چھ دا مسلمانی دا چه نن دره مورد ده چه تاسو تر اوتا هم نمیلاوی ده اسلام ده استاسو اگه ورطا ده مرچه نه سر را بار کو او ورطا وی چه نحن اللذین باوعو محمدا نحن اللذین باوعو محمدا سمند محمد رسول اللہ پلاس باند بیعت کرے لے شرط پکی چو دا بیعتم پکی شرط کرے دے علی جہاد ما بکینا ابدا من پیغمبر سرا بیعت پدو شرط کرے کہ سر بستا تم ہم باندے پہ میدان کے قربانوں من پیغمبر سر شر در اٹھائی نو لگو لے دے سر پر کولم لگو لے خلق داؤ بنی آدم داؤ اگر ایمان پیدا کئی چھے الحمدللہ دا خدا لاکھ شکرون ہے دا خدا لاکھ شکرون ہے چیزا دا بچپن نا دا خوراک عدت نے دا بچپن کینی دا اس آفیس سیب چیزا چندہ اٹول اکڑا دا وڑو کے ما سرالو اشوی دا دید یو مات ما شمرا غلے او اس زمین نکشو سپین گیرے شو دل قرآن ورک چی پا دی جمعات کی دا زمین خوراک سو دا خوراک عدت نے خدا ایمان پیدا کئی یارا کبھی بھی پڑھ کی تیری گی چیزا پلانے خ خوراک ماں او خوڑے یا پیغمبر پر مثال ناس بمبر ناس تن زما حشر دیدا ابو جہل سروش کپڑے کی میں دا چری تیری گی چیزا خ خوراک میں اوکڑے نا کچھ اسے پی خش یہ بزرگوں پر جنی کی دے واسکٹ سادر بڑستن عرص نر اکڑے او دا جماعت پا سہن کی بے کمی سویس تو بربن بکیے ناس تو مردان ورطیل شاید داد سکے ویل پا دی جنی کی بدا سی خلقی چی بستر بے نہیں بلستم بے نہیں سادر بے نہیں بنین بے نہیں مدہ خونشن کولے چخپلہ بسترہ و بنین و سادر پا طولی دنیا غریبانو تقسیم کم دا خو زمان وست کی نشتا مدہ خو نوست کشتا کنا جاگی سر ازان برابر کم چه سنگ یخنی پاگی تیری گی چه دا سی پمان تیرش دا ایمان پیدا کئی او دا ایمان کا دا اہل پاکستان پڑو کراغ ہے قسم پا خدا چه دا ملک با دسرو ضروش دسرو ضرور تو اسو گورا کم از کم لس لکا خلق دا روزگار نو باسی لس لکا خلق دا دو زرو روپو چپڑاسیان اغا دا نوکرائی نو باسی وی ویست دیر دا پاکستان دا چپڑاسی پا نوکرائی را بچ کی گی چی چپڑاسی ہو باسا پغبر گستر گو کی تپشی پغبر گو تپشی چاچی دا چپڑاسی برتی کڑا دیو پنزو زرو روپای اغسطی اغا خیبی رو
ونی سکنه پغبر و کیلی چه لاس تپاوی و نظرم نلگی نو جونیر کلرک بی علک بی جونیر کلرکای دا غریبای دا وجه اختیار کری نو پا دو زر روپای پاکستان دا ایساری گی چاچه نوکران کلی و پنزوز پنزوز زر و یا زر روپای رشفتی پی اغسته ده آخو دی سریس ترگی گردی او ما چه پا سود را اغسته دی و زنو کرشوه ما نو ما دا نوکره نو باسه دا زمون ملک ده و دا زمون وطن ده و دا زمون حال ده دا کل سوک سوکی کئی اللہ نا غافلی ای اللہ نا لری ای اللہ پریخ ہے دے نا اللہ تاسو پریخی ای قرآن کی راضی چی قیامت کے بدا قوم رون را پاسی دا قبروننا رون دی بوئی قال یا رب دی لما حشرتنی اعما دا زدی رون ولی را پاسو لم نو اللہ بورتوئی کذالک آتت کا آیاتنا فنسیتها زما قرآن در تراغلے تاہر کرے و شاعت دے غرزولے کذالک اليوم تنسا ننتم زما ہیرے نن پاکستان قوم چی دے آدھا خدا ہیر دے چی دا خدا ہیر دے نو بندہ تا اسپار لے دے دغا مشکلات و تکلیفات بگو رہی چی در بانی کم راغلی جو نور بگو رہی چه اوس دا زمون زمانه داسې ده چې پکې هر قسم فتنه راوځي هر قسم کڅوک د پیرای نوم په ځان باندې کیدی د څلور کاله پس هغه بیا د پیغمبرای دا وو دادا اور دو خبر درتا نکوم دلی دو کوم دل تلے ہوما پلا رکھے مرگرو رہتا ہوئے چدلتا ہے بزرگ دے آگا گور مالزائی چوی گور چورل منگا ناستو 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 ڈیر سات پس آگا بزرگ رہو تو چه رووتو نو ما تیوی چه تاسو خو وقت دیر تیر کو او تکلیف بدر تشوی خو ما خدای سر پا تیلیفون خبری کولی ما تاوی زما دشنو چایو پیاله لاس کوا یو دو گوٹا می تکریو دا سمی کیخو ولولی جی اس کی معلومات خدا پاک اس آواز کو چتور چائے ولا لار شداش نے پرے دا نو عزیزان وقت دس دے کہ اللہ دے امان رکھے کل ہم دنیا چے دا آغا دا فتنوں پا لپیٹ کے دا اس دس خلق بم تاسو گو رہی چ آغا جبرائیل علیہ السلام توئی چ دا تیروتے دے خدا پاک را لے گلو حضرت علی تا او دے تیروتو نو جناب محمد رسول اللہ تلاڑو اس ددے صفائی سرا وضاحت اگو رہی چه جبرائیل علیہ السلام پا دروشت کالا زمانہ دا نبوت کے سلیری ذرا کراتے رسول اللہ تراغلے دے سلیری ذرا کراتے او دام دا دنیا ایمان دے چه خدا پاک عرضے کے حاضر ناظر موجود دا دا دنیا ایمان دے دا بنیادم چٹے چچا تا اولی گی نیو زلنا دویم زلنا خطا کی گی اورس
زت علیګما چپل ک سخانه کې زما پلانی سړی سره دا خبر اورا سوا نو چاغه ته عمره سینو په ځما درې مورز ما ته پته ولګی چې سړی یا رسیدل یا نه یا رسیدل خدای پاک عرش لیدن کے عرض موجود جبرائیل داغا قاصد دے سلیری ذرا کرتی جبرائیل خطا کے دو خدای را لے گلو حضرت علی تا اولاد پیغمبر تا سلیری ذرا دا خدای قاصد خطا کے دو خدای تا پتہ نہ لگے دا اندازہ کوئے دا قسم خلقو او دا قسم اعتقاد پسیم دنیا روانہ دنیا خج پدی پی خور کی تاسو گرزائی پا دیوالینو لکلی دی مشہور نجونی کے کرشمے ہاتھ دکھا کر دل کی حالتیں پوچھیں لا سخایا او دزرا حال پختنو کا دا نجومی سے بیدرت ہوئے دنیا ور روانہ لا سورت خی اس قانون سے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من اتا کاہنن فصدقه بما يقول فقد كفر بما انزل على محمد صلى الله عليه وسلم سوک چه پالگر تراغه اولا سے ورتو خود او دی سری دا غا پالگر پا وینا باندی عمل کو چه دا دے ٹک وی دا سرے پا غا ٹکی کافر شو پا غا قرآن چکم پا محمد رسول اللہ نازل دے نن دنیا ہو گو رہی ہر دیوال چھ گو رہی تینا لڑ لے دے او دنیا ور روانے بلکہ حدیث کے تردیب اور امراضی چھ کہو سڑے داو ہوئی چھ زد دے نجومی پا خبر باندے عمل لکوم اسے ور تلاس خیم گورم چھ دے بچ ہوئی پیغمبر فرمائی چه دا اسی لاس چه ور تخیی دا دبا یو عبادت سلوی اختر از امن قبلی یو عبادت زما عزیزانو ننتا سوگو رہے دنیا پا دی قہر گرفتارا دا بیا دا سی خلق دے پیخور کی چھ کوڑے کئی جادوان داغی اس حقیقت نشتا اگا ورزے ثانی ولی یو الک راغے چھ راغے ما تیوی چیزی غرق شو مالولی ویل چارا بانی تاویز کرے دو دا بالخ لاندی ندارا ہوا تو ما چوکا تو سوخ کی نو آگے کے انسی لکلے وی ایک دو تین چار پانچ چھ ست آتی او دا غالک نمی لکلے وی لان دی لکلی چھ ما کی چھ کم قوت تے زفل قوت سرا دا دی آلک زر چھ دے دی خپل خزن تورول غارم نو ما ورته وی چې دا تعویز کې خدا شی لیکلی دی ښځېنه خو دې ړه نه دی تور ما ویلې ما ډېره په شوق کړې ده مالبه زه مبارک شه تعویز را ووت تاسو وګورئ د دیوبند یو بزرګ ته یو سړی راغی حضرت یو تعویز راته وکړه هغه ویل بھئی میں نہیں جانتا نہیں کر لے نہیں جانتا کر لے نہیں جانتا آخر کے کاغذ رواغستو اور تلی کی چھے یا اللہ تو جانتا ہے کہ میں جانتا نہیں تو جانتا ہے کہ میں جانتا نہیں کیا کروں یہ تیرا بندہ مانتا نہیں
بدایو نکل ولای ورک نو عزیزانو دا قسم شرکیات او دا قسم کفریات نن ستا ټول ملک ته ډاکته ټول ملک کو سمې خراب یو وې سجرند خراب اوس دانې لندې څه زمون حالت خنه ده او صدا قوم د خدای په عظیم قهر گرفتار ما سمرا عمر چې تیر شو سمرا عمر نزوی اما چه ما دا خلق دا سیولی دا لکه موسی علیه السلام با پخپل دور پیغمبرائی کی خلق و طوی چه تاسو غلام کوئی زنام کوئی دام کوئی دام کوئی انجام دا شو چه یو سری یو خزا دا لاس ننی ولی دا اول راوستا و موسی که دا دی خزا نمی نمانی که خستا پیغمبری منم او که دی نمی مانی که نزتا پیغمبر نمانم او زمون به ملاتوب زمانه داسه ده دا. چې ملا سه پارام کې نه کدارام ته بونو نم نه منی کې خو ټیک ده تا ملا منو او کدارام ته بونو نم منی کې اډو منو دی نه او سوال دی ته وګوره حکومت اعلان کړی دی چې ودونو کې به روټای نه پخوي ټیک ده سړی براش جی د زوی واده مې دی لږ دی پولیس والا ورته ووایه چې رانه پاخه دیګونه یو نسي ورته کور دی د میردین جومات شه کور دی د میردین جومات شه خو بانه دې جوړه ده که نه چې حکومت روټای بند کړې ده وروره نشم پخولی بس ګرموم ما بانه دې جوړه ده که نه نو ما ته څه لوایه چې پولیس ته ووایه چې دا دیګونه رانه یو نسي نا هغه ورځې مې یو سره دا چل وکړو چې ستا یاد وي چې بیا داسې ونه کړي پخ کړي دیګونه یې ته یوړه هغه خلک داسې اک فک پاتې شو یو سړي ما ته وویل یاره پلاني واده ته تري مولانا صاحب داسې لوی ظلم وشو ما لوګې رالی که موړ وی لوګې راله موړ کوم ځای راله ما ډېر شکر دی خدای دې د لوږې مردار کا نو که دې وخت کې څوک ووایي درته چې هلکه دا کار ښه نه دی مه کوه د دې هغه د پیغمبر د زمانې کفر دی هغه نور په تیش کې راشي نور په تیش کې راشي او د زده یې بیا کوي څه دې له حکومت هم خدای جرډه وباسي د چا اجازت کې څه له ورکړی دی د اوبو اجازت به هم نه ورکوي چوبه بم پکې نس کوي واده به داسې کوئ تیس بنی چای پکې کولی شي هلته په چایو کې او مالدار خلک آرامیان دي هغه خو چرګان وي او پکې میان وي او پکې څه وي او پکې څه وي اوس غریب سړی چې د روټۍ په ځای چای ورکوي د روټۍ نه زیاتې چای باندې پیسې لګي نو خبره دا ده وروره خدای ښه پېژندلې یي او دغه اوړم خدای نصیب که چې دا په خېټو کې پیبانې پیچسونه شو د ټولو پوه شوې سم کار شوی سم کار که حکومت دې منې کوي چې هلکه فضل تاوان مه کوه تې نه منې که ملا دې منې کوي تې نه منې که اسې څوک ښه سړی دې منې کوي تې نه منې نو چې ته د خپلو شیطانتونو نه باز نه راځي وایي اشنا له پند ورکوه چې پند نه وي د شګې پند ور په سر کړه چې ورمېږې مات شي ورکشه خپل کار کوه عزیزانو قانون جوړ دی په درویشت کاله کې قانون چې پیس مړي ژوندي کې یو ټیډي پیسې تاوان نشته نه په مړي کې او نه په ژوندي کې قانون جوړ په مړي یو پیسا نه لګي یو پیسا کفن پیسې نشته دا زمونږ خپلې جامې زمونږ کفن دی تاسو د ابوبکر صدیق نه لوی خلق نه یي هغه وصیت کړی و چې زه مړ شم چې ماله نوی کفن روانه غوندوئ په دې خپل لنګ او خپل کمیس او خپل صادر کې مې خښ ولې وې دې دپاره چې نوې جامې ژوندي اچوي د زینت دپاره ابوبکر چې مړ شي نو د زینت سره یې څه کار دی د خپلې جامې کفن دی د کلي خلک به قبر ورته وکني
جنازه ده مولای بے پیسو جنازه نه کوي تا ته چل خیم که بے پیسو نه کول ورته لار نیسا لار لنډوا په خپله ورته ودرېږه پلار دې مړ دی ته ورته ودرېږه ښځه دې مړه ده ته ورته ودرېږه زوی دې مړ دی ته ورته ودرېږه لور دې مړه ده ته ورته ودرېږه ودرېږه او ځان پسې دوه څلور کسه ودروه پړکې دا قصتو که چې د دې مړي جنازه کوم الله اکبر سبحانک اللهم ندرځي اللهم اغفر لحينا وميتنا ندرځي چپ ولاړ اوسه او څلور ځل ووایه چې الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر السلام علیکم ورحمة الله السلام علیکم ورحمة الله بس جنازه وشوه. جنازه عبارت دی د څلورو تکبیرونو نه. دا دعاګانې پکې فرض نه دي، دې دعاګانو نه کی تاسو خیال راغی. جنازه مفت، قبر مفت، کفن خپل. یو پیسه تاوان پرې راغی وایي خبره کوم چې اوس اسلام ویلي دي چې ستا په مړي یو پیسه نه لګي، چې نشته. رحمان بابا وایي په ملنګ باندې کلنګ او تاوان نشته، چې نشته در پسې ملنګ یې پتا هیڅ نشته. خلاص که څوک راځي دواګانو لا ام اسلام ویلي دي چې خبرونه به نه ګرځې او نه به په لوډ سپیکر اعلان کوی. دلته بار ورته سپیشل لوډ سپیکر لګولی دی، ضروري اعلان واورئ. د پلانی پلار کې دی په حق رسېدلی دی او پلانی ټایم یې جنازه ده، سپیشل لوډ سپیکر یې ورته لګولي. زمونږ په مالک کې ورته سپیشل لوډ سپیکر اخیستی دی او دغو سره د کوڅه ډب بچو سره څه چل کوي. وعده دی یو پیسه پې نه لږ، یو پیسه هلک راوله دلته کېنوه. پلار به ووایي د دوه کسانو په مخ کې چې دا زما لور ما تاله در کړې وه او در مې کړه. هلک به ووایي چې ما قبوله کړې وه او قبوله مې کړه، د رحمت که یارحم. بس بورکه ور په سر کوم، هغه هلک سره والکه چې زه کور ته بوزه. دا اسلام دی؟ دا چا کړي داسې؟ دا بی بی فاطمه دغسې نکاح شوې وه. محرم دی ورشي د علي اکبر نکاح چې د کربلا په میدان کې شوی و، د کربلا په میدان کې. هلته د آل رسول سرونه پرې کړي پراته دي. هلته د علي اکبر نکاح تړلو امام حسین هغه ناوې ته نکري دي د څه شي لګېدلې وې نکري دي، د اهل بیت د وینو نکري دي ورته لګېدلې. به یو خیمې نه راویسته او بلې خیمې ته نه ناست. امام حسین خو په خیمو کې سرونه پرې کړي پراته دي او د علي اکبر نکاح وتړلو. دلته چې مړی وشي که نه سلوي خوړه دي خو پرېږده، وایي کال یې نه دی پوره کال. دا هغه مړي خپلوان چې دي هغه پردي وادله نه ځي، وایي مونږ کې مړی شو د هغې لا کال نه دی شوی. قسم په خدای دا خلک هم دلې شته، کال یې نه دی شوی. حالانکه مسله دا ده چې هلته در کرم مړی پروت وي او ښځې پیر کوي او مغه کور کې نکام تړلی شي، دا ممانعت نشته. امام حسین داسې کړي په محرم کې. استاسو محرم کې امام حسین به په څه خوشحاله وي؟ شربت به وکوي، صاحب به د ګوړې او بار سرک ته بروز په ماشومانو به سال کسه چل جاوی. اهل بیت تیگی مړی شوی، اهل بیت چې دی تیگی شهیدان شوی. نا شربت براو گرده ده ده گوڑی ده کڑی یا با ده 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 شیعو مذب ده. نو عرض بداو عزیزانو چه هر شه زمونگ فراد و دوکه ده، زمون پول جن دوکه ده، زمون معیشت دوکه ده، زمون نظام زندگی دوکا دا، زمون د ملک اقتدار چې دی هغه دوکا دا، هر شی دوکا دا. دروغ دی، بیمانی دا، فراڈ دی، اس نشته. تاسو راشئ هغه نقشه وګورئ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په مدینه منوره کې کومه جوړه کړې ده. عقل به دې وخوځي.
قانون جوړولو اوس قانون څه شی دی قرآن ویلی دی چې ستاسو ژوند به څنګه وي تاسو به دنیا کې څنګه زندګي تېروئ من يطع الرسول فقد اطاع الله خدای راضي کول غواړي نو چا چې د رسول ما له و ما عليه تقليد وکړو نو فقد اطاع الله دا د خدای اطاعت دی بس د خدای رضا چې ده هغه د پیغمبر په اطاعت کې ده نو پیغمبر ته به اوس ګورې چې ده خبرې څنګه کولې هغسې به خبرې کوي دی به په لاره څنګه تلو په لار څنګه تلو هغسې به په لار دی به مجلس کې څنګه ناستو هغسې به مجلس کې کینې د ده لباس څنګه و هغسې به لباس اغوندې دی به د شپې سملاستو په څه شي هغسې به سملې ته کور والاو سره خبرې به څنګه وي خبرې به څنګه وي هغسې به خبرې کور ته به چې راننوتو بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها نه تپوس شو چې پیغمبر چې کور ته راننوځي اول څه کار کوي هغې ورته وفرمایل چې پیغمبر کور ته راننوځي نو اول مسواک وکړي او هغې نه بعد بیا خبرې کوي څنګه خبرې کوي ویل داسې خبرې کوي چې څنګه قرآن ویلي دي قرآن څه ویلي دي خلقه وای اوس ټول د وجلو وی که نه دا ما چې څه وویل خلقه بی بی عائشه فرمایي خلقه القرآن د پیغمبر اخلاق چې دي هغه قرآن دی دغه وجه ده چې الله فرمایي چې اے حبیبه ته ما په ډېر عظیمو اخلاقو باندې دې مخلوق ته لېږلې انک لعلی خلق عظیم په ډېر عظیمو اخلاقو باندې نو د پیغمبر جنگ بچو هغه به مدافعانه جنگ و اصل شی داو چې دا خلق مجبور شي او ایمان راوړي چې د جهنم نه بچ شي مجبور شي غرض دا نه و چې که هغه دا غوښتی چې دا قوم د خدای ټول تباه کړي د نوح علیه السلام غوندې به خیره کړې وی چې یا الله لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا خدای یو خاوند د کور په ځمکه پرېمه دې ټول تباه کړي خدای به تباه کړي وی که نه که نه شو کولی لیکن هغه چونکه دا نظام تر قیامت پورې خدای پاک چلول غوښته نو د دې وجه نه په دومره عظیم خصلت باندې راواستولو او داسې اخلاق یې وله ورکړه چې دنیا به ورته حیرانه دنیا لکه په مکه کې یو ځای دی یخ غوندې ځای دی څه ورته وایي طائف طائف ته لاړو تقریر یې وکړو چې تقریر یې وکړو نو د طائف خلکو ماشومان ورپسې کړه ویلولی یې پکاڼو دا لیونی دی پکاڼو داسې ویشتو چې پڼې مبارکې د وینو ډکې شوې نو د یو دیوال خوا ته ناست دی جبرائیل علیه السلام راغی وی الله وایي چې دا طائف په بله واړو د لاس اوچت کړو
ولی پروردگارا دا طائف خلقو پا ما دا کانو بارانو کو خدای دا دے بدل کے تت دا رحمت بارانو کا وای تا ایمان مونگ بدسیو کو چه تما پا کانی اولی زبا داویم چه تبا دید خدای دا رحمت بارانو کی تو با ویما تاسو بے ہوئے اس پا دیکھ پدی امسا یو در کی یو دوٹا کواما که تاسو پدی جماعت کے زد مرائو ننی وم زد سڑی زوینے یو در کی یو دوٹا کدا سواما نوائی پا ایمان چه دا خصلت منکی نی پیدا شوئے نمون با جنت تزو زمون قبر بچه دی ریاض الجنه جوریگی چه دا خصلت منکی دادر تا قسمیه ویم قسمیه چه ما تا با سوراج اولان دی پا تیلیفون کنزلی که دی یعنی پا کنزلو که داس لفظ نو چه اغا سری ما تا نده ویلی ستا خور ستا مور ستا خزا ستا لور چه سب دی خلاب ورکلا بیرا پی ما باوری ده ما بداغی بدل کے ورطنے جزاک اللہ جزاک اللہ تو بکی سوک کینی ادھے چامخ کے بچے تیلی پلو اپلو اگا بارناس سے ذرتے راتا سن تو بکی دیسی سوک ما بورتل جزاک اللہ خدا ذرتا ہدایت کی لکی با خوشحال پدیشن چی دا طائف سنت میں ادا کر کنی کنگلی خمام کولی شد مام را بیڈا بخلا بزی چاشتانا مام ور تا کولی شد لیکن چه کنگلی بل سروکلی ما بل یا اللہ تا پوئی گی چه زد طائف سنت ادا کوم دا کنگلو بدل که دعا ور تا کوم زکوی چه سلام ان پر کے جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام ان پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام ان پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں سلام ان پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام ان پر کہ جس نے گالیاں